سلامونه ملګرو، په دا هیله چې ټول به روغ او جوړ یاست. زه بریالی احساس یم. ګرانو ملګرو، زموږ دا ویډیو د واتساپ اپلیکیشن اړوند ده. یو داسې طریقه درته درښیم چې د هغې په مرسته به هیڅ شخص تاسو ته مزاحمت نه کوي، بلکې یوازې هغه نمبر به تاسو ته میسج کوي کوم چې له تاسو سره ثبت او راجستر وي. دا طریقه په هر موبایل کې د استفادې وړ ده. کولی سئ تاسو همدا طریقه په خپل د کور پر موبایل کې استفاده کړئ. یعنې تاسو کور کې یو موبایل لرئ او پر هغې کې تاسو خپل ځان دپاره واتساپ جوړ کړی ده. تاسو نه غواړئ هغه اشخاص ورته لاسرسی ولري د کومو اشخاصو نمبر چې ستاسو پر موبایل کې نه دي ثبت. راځو ملګرو د طریقې په لور. هغې دپاره تاسو راشئ پر خپل موبایل کې د واتساپ اپلیکیشن راخلاص کئ. لاندې سیټینګ برخې ته راسئ. ګرانو ملګرو، دلته لیکل شوي سیټینګ برخه همدا کلیک کئ او دې ځای کې به دوستانو تاسو راشئ. په دې ځای کې دوستانو موږ او تاسو سره نورې اپشنې هم شتون لري. دلته به تاسو راسئ ایډوانس برخې ته. کله چې تاسو سیټینګ کلیک کړئ، تاسو به راسئ پر ایډوانس اپشن باندې به کلیک واخلئ. پر دې ځای کې موږ او تاسو ته لومړی لیکلي بلاک اننون اکاونټ میسج. که چیرې تاسې دغه اپشن په خپل واتساپ کې آن کړئ، نو تاسو ته به هغه اشخاص میسج نشي کوی د کومو اشخاصو نمبر چې ستاسو پر موبایل کې ثبت نه وي. ګرانو ملګرو، دا طریقه د هغو خلکو دپاره ده چې په کور کې موبایل استفاده کوي او نه غواړي نور اشخاص ورته مزاحمت وکړي. راشئ تاسو پر خپل موبایل کې همدا اپشن په دغه ډول سره آن کړئ. له دې نه وروسته به هغه نمبر تاسو ته مزاحمت نه کوي کوم چې له تاسو سره ثبت او راجستر نه وي. ګرانو ملګرو، کله چې تاسو همدا اپشن پر خپل موبایل کې آن کړ، له دې نه وروسته بیک راسئ او ستاسو سیټینګ دلته مکمل سو. اوس نو همدا طریقه ده، هغه اشخاص چې نمبر یې ستاسو پر موبایل کې نه وي ثبت، تاسو ته میسج یې نسي کوی. ګرانو ملګرو، زموږ ویډیو همدلته پای ته رسیږي. که چیرې ویډیو معلوماتي وه، یو لایک ورکړئ او د خپلو نورو دوستانو سره شیر کړئ. میلاویږو به پر بله راتلونکي ویډیو کې. تر بیا ښه وخت، ښې چارې، الله مو